بايدا سيكار دي كنا صبرو كا صبرو كدل كرامي دامون سرا تقريبا سلور ما ته بيزي پرتي مختا سلور دته پرتي ديا نو فليپ اولوا چ فليپ بيزا چا رازي نو مختا بگ ديا دي شوي دا سيكار دي كنا چرا چا فليپ سام رازي تايبل نو بيزا رالي دري منټ مو سر ټايم دي کیمرا مان مونږ ته وچ دري منټ ويديو برابر شو دري منټ مو چا پدي سلور خورو کنا سلور سلور ستاي سلور ستاي السلام عليكم دا چلل دا گټل واله خوایي اصل شان دغه زمان لاس غلط تکسب اصل کده په موبایل باندې خبرې کولې په پدې ځات پرې تکسب دا لاس زما غلط تکسب وي ټیک ټیک دې کوم دک کچو کا ا او ټیک ټیک کوم دک لک تیز راغې خیر صحیح صحیح لوکو لا تك تك شاما شاما تندو ملي دا بخت نيجي بلا دا خد دوباره موكو سي اتا اقول لك اقول لك اعطيك تريك لك لك تر وار موكو خو بس رورا كوشرا ميزا كتا كوشا اخو ازا كنا دكسي كو دكسي كو دكسي كو لگا تلواركم ها صبر بسپني تین منٹ برابر شو چاو گٹلا اصل نہ پر تین دا مت نو ویلو پر دا مت نو ویلو پر دا مت نو ویلو پر تین منٹ کے اخرے کی جنا کری خوانا نہ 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 دا سے کاٹ مت مت منم مت وکیلو ساڑھے تین منٹ پر رسوا چار چار ساڑھے تین منٹ کے بعد خبر ختم ساڑھے تین کے بعد خبر ہو چار منٹ پچھے چار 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 صحیح ہے چار دماغ خیال ہے ادرے دن بزان میری سو تم شام شام سر کا بڑا السلام علیکم شام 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 بس بولی بس بولی مولا زر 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 20 سیکنڈ پاتې خپل کوم سر کم کنه خپل خسر کم زر شال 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 بودا کا وا ٹھیک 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 برابر شو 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 ٹائم برابر ما صبر کنه سه زبان زور کټی دا نه زور کټی ٹائم برابر شو برابر دی برابر دی برابر دی شي دار چا راغه بس هغه بغټې دي خان دار چا فلیپ وسره راغه لوکا وته لوکا ولشي ولشي بھائی دا سکار دے کنا چ مکمل لیول کی ہوا چ دار چا فلیپ وس ددین پس راغه کنا بغټې دي صحیح دا دا بس تا وس دوکا دا منظور دا چې پہلے بیا خبرې کوم اسنه کو لوکا بھائی دا ما گٹ دی ہاں چسے نہ تو ما گٹ دی کنا نو تا ما ہو ہی کنا ما گٹ دی وقت دادا کو دوکش مخرا کو اے لگ لگ خالق خا لگا ز ز
صبر كوكنا جبت هو لك وي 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 لك دوبلي باتول ها يلوكا يلوكا دوبلي باتول ها وي ريكاردو شخالو ميدوار دوار سامرال ها يلوكا مسابر كوانا نوستي سيواي نوستي سيواي لكي اي دوبلي باتول ها واي ما يو لك يو شوكا يو شوكا يو شوكا لك سامد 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 لك جاز روان دخل سعودي عرب تقول رتخا سعودي عرب تقول رتخا ولوكا عليك سعودي عرب تلانا جا ايه يوبل في بولك علي كابتر علي كابتر ايس خبر ندام دير شيد انگور تراو دي ورد اكب کا جگاٹے گھٹی ہوئی کرا باتے میں سیٹ تشوی جاز روان دے اس خبر نہ دمانا کولے چلن کے بتاو ترا میں لائیو کو چلن کو فائدہ پتہ ہوں ترا شیئر نہ لگی چلن شیئر کے لو یو کے لو یو شیئر کے جی اللہ پاک